امام ابن حجر رحمه الله د قاضیانو قاضی وو، نو په هغه وخت کې هغه به په ټانګه کې ګرځېدو، نو په هغه وخت کې ټانګه دي شي وه، یعنی دننه تقریبا شپږ سوه زره بعد شپږ سوه کاله مخکې یو سوه په هغه وخت کې ټانګه دي شي چې لکه نن سبا چې سره قیمتي ګاړی، نو هغه په یو یهودي باندې تیر شو. هغه یهودي غوړي خرڅول، غوړي او کپڑی ببد حل وی، او امام ابن حجر رحمه الله په دغه ټانګه کې ناست او ښه مزیدار یهودي ودرو. یو سوال کوم، هغه وی تاسو دا نه وایئ چې دنیا د مؤمن جیل دی او د کافر جنت ته؟ وی او پیغمبر وی وی ترې خپل هلته وګوره، ما ته وګوره، جنت کې ته که زه یم؟ سناشنا اعتراض دی، خو دغه علما په مخ کې دا اعتراضونه هیڅ هم نه وي. هغه ورته یو خبره صحیح ده، دیگه شک نشته. وی څنګه صحیح ده؟ وی صحیح ده دا ته چې دا کوم جون اوس تیرې کړې ده، ته چې اوس ولاړې د آخرت په مقابله کې، د جهنم په مقابله کې، ته اوس هم په جنت کې آزاد کوي که جنت نه شو؟ زه خو ناشم په ټانګه کې، کپڑے میں مزیداری دے، خود بیام دے جنت پہ مقابلے کی وہ سن زبا جیل کیا ما پر مرضی مطابق جو خونی شمتے رو رہے سرپ پہ ٹانگے باندی جنت شو، سرپ پہ سپا کپڑو باندی دا جنت شو؟ کم زی کی دا آخرت جنت تو کم زی کی دا دنیا نعمتونا دا خوی سنی دا آغا نعمتونا با مقابلے کی دا واقع میں مخی ترالا کچھ تسوک دا اعتراض ہو کی چپلانے مسلمان خو بس هم نعمتونه کې پروت دی او موږ بلو یو کافر ولې د سوال وختو نو څنګه دی په جنت کې دی او دی په جهنم کې په جیل کې دی؟ جواب یې تاسو واورئ چې دا جواب ورکړو امام ابن حجر رحمه الله چاته ورکړو؟ یهودی ته ورکړو.